بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل ته رالمه 16 اگست انټرنیټ آپشنز ان کیبورډ در به انشاءالله یو کلاس سلو نایټ شفت کې 10 PM صحیح ده. در عالم سٹارټ تا کنټرول پینل تا تیر درس کې مو هوم ګروپ پوره زده کو. انډیکسینګ آپشن خو مو مخکې ویلی دی، فولډر آپشن نه مخکې، ځکه چې دې تعلق فولډر آپشن سره و. انټل ګرافیک اینډ میډیا دا چې کله تاسو ډرایور انسټال کې هغې سره راځي. فار ایگزامپل ستاسو سکرین رڼاګانو کې څه مشکل وي، سکرین برایټنس کې څه مشکل وي، رڼا غیر متمازنه وي، دې ځای نه جوړولی شئ. انټرنیټ آپشن ته زه راځم. انټرنیټ آپشن څنګه چې د نوم نه معلومیږي چې انټرنیټ باره کې دې کې آپشنز ما سره موجود دي، خو زه به دې کې تاسو ته یو هیکینګ هم کوم. فار ایگزامپل زه انټرنیټ ایکسپلورر باندې چې کله کلیک وکړم نو ماته اتومیټیکلی څه اوپن شي، microsoft.com ماته اوپن کېږي. همدارنګه کله چې زه په دې باندې کلیک وکړم او دې ځای کې چې کومه دا هیسټري ماته ښکاري، دغه هیسټري هم زه ډیلیټولی شم، ختمولی شم. او همدا شان زه کولی شم چې بای ډیفالټ دې ماته ګوګل اوپن وي یا درته فار ایگزامپل فیسبوک اوپن وي. همدارنګه زه ویب سایټ یې بندولی هم شم، دې ځای نه پاسورډ هم ورباندې لګولی شم. انټرنیټ آپشن باندې ما کلیک وکړو، دې ځای کې زه کولی شم چې هغه ویب سایټ ورته ورکړم. دا به تاسو کلیر کوئ. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ماته ګوګل اوپن کړه، نو ګوګل مې ورته ولیکو. اوکې، اوس چې کله زه انټرنیټ ایکسپلورر باندې کلیک وکړم نو ماته به اتومیټیکلی ګوګل په نظر باندې راشي، خو چې کله ما سره انټرنیټ موجود وي. همدارنګه ما انټرنیټ آن کړ خو انټرنیټ ما سره نه دی موجود، فلحال سیګنل یې نه شو کوي. صحیح ده. همدارنګه زه ورته وایم چې ماته دغه براوزینګ ایریا چې کومه ده یعنې هیسټري ده راته کلیر کړه. ډیلیټ براوزینګ هیسټري آن ایگزیټ کله ته چیک ولګاو نو کله چې تاسو ایگزیټ وکړئ تاسو ته به ټوله هیسټري کلیر کېږي. یا زه وایم نه دا اوس چې کومه پکې ده دا ورنه کلیر کړه، ډیلیټ باندې به کلیک کوئ. یس اوکې. اوس چې تاسو راشئ وګورئ تاسو ته به ټوله هیسټري کلیر وي. صحیح شوه. او دا خو ما سره فیورډ دي کوم چې په دې ځای کې مو سره موجود دي. زه راځم یو ویب سایټ به زه څنګه پروټیکټ کوم، یعنې پاسورډ به ورباندې لګوم، لکه ګوګل باندې فار ایگزامپل، فیسبوک باندې، یاهو باندې، کوم یو ستاسو په کار وي او کوم یو باندې تاسو پاسورډ لګوئ نو راشئ انټرنیټ آپشنز ته، دې کې کنټینټس ته راشئ، دې کې انیبل ته راشئ، اپروو سایټس دلته ورته هغه سایټ ولیکئ. فار ایگزامپل زه ګوګل ورباندې بندوم، www.google.com مې ورته ولیکو، نیور به ورته واخلئ، اوکې به کلیک کړئ، دلته پاسورډ ورته ورکړه، فار ایگزامپل خان. هینډ کې ورته څه ولیکه، this website is blocked. خامخا به تاسو هینډ لیکئ. صحیح شوه، ځکه چې هینډ ورته ونه لیکئ نو تاسو مخکې نه ولي. دا مې اوکې کړ، دا مې اوکې کړ، دا مې اوکې کړ. اوس چې کله هم زه راځم او ګوګل اوپن کوم نو ما نه به پاسورډ غواړي. زه به راشم بیا به ورته ولیکم چې تاسو ته هغه پروف شو شي. صحیح ده. دا ګورئ هینټ this website is blocked. دا ویب سایټ بلاک دی. ښه، اوس فار ایگزامپل زه یم چې دغه پاسورډ ورنه ریموو کړم، انټرنیټ آپشن ته به راشم، کنټینټ ته به راشم، ډیسیبل باندې به کلیک کړم، دلته به هماغه پاسورډ ورته ورکړم، ډیلیټ به یې کړم. صحیح شوه. که فار ایگزامپل دا پاسورډ له ما څخه هیر شوی وي زه به څه کوم، فار ایگزامپل زه غواړم چې هغه پاسورډ هیک کړم، پاسورډ ورته ریموو کړم، رن ته به راشم، دې کې به ریګ ایډیټ ورته ولیکم. صحیح شو. یس. ایچ کی لوکل مشین ته به راشم، سافټویر ته به راشم، دې کې به مایکروسافټ ته راشم او دې کې به وینډوز ته راشم، وینډوز کې به کرنٹ ورژن ته راشم، کرنٹ ورژن کې به پالیسیز ته راشم، پالیسیز. صحیح شوه. دې کې به ریټینګ باندې کلیک وکړم، دې کې چې دا کی کوم تاسو ته ښکاري کنه دا به هم ډیلیټ کړئ، هینډ به هم ورته ډیلیټ کړئ. کلوز. اوس چې کله تاسو ویب سایټ ته راشئ نو تاسو به بغیر د پاسورډه یوز کړی شئ. صحیح شو. تاسو ما پاسورډ نه غواړئ. ښه، زه رالم انټرنیټ آپشن څخه وروسته ما سره کیبورډ دی. کیبورډ باندې زه کلیک کوم نو ماته کیبورډ سپیډ شو کېږي په دې ځای کې، ریپیټ ډیلی او ریپیټ ریټ. که دا زه فار ایگزامپل داسې ورته کړم، لانګ مې کړ، زه فار ایگزامپل جی لیکم، جی کې ما پریس ونیو نو ګوره یعنی لږ وخت پسې ماته څنګه کو سٹارټ کو. اوس ګوره بیک سپیس باندې زه کلیک کوم نو داسې یو سیکنډ پسې ماته دوباره رن کړ. که زه شارټ ورته والم، شارټ او فار ایگزامپل جی باندې پریس کوم، ګورئ ډایرکټ ماته شروع شو. بیا بیک سپیس کلیک کوم، ډایرکټ ماته
شروع شو همدغه شان فار ایگزامپل ریپیټ ریټ دا به تاته اوس 111 دا برته لیکي صحیح شوه ګوره جیزې لیکمه دغه شان 11 به تاته دا مې شارټ ورته واخیست فار ایگزامپل نو ګورې تاسو ورته یو به تاسو ته لیکي خو ما پریس نیولې ده صحیح ده پریس مې نیولې ده کرسر بلینکینګ څنګه غواړي فار ایگزامپل داسې راته کا ډېر سلو به تاسو ته کېږي دا رن ته چې تاسو کله راشي دې کې چې کوم تر دا کرسر دی یا زه ورته فار ایگزامپل دا راته فرسټ کا فرسټ به راته کېږي دا مې اپلای کرن ته راشي تاسو اتوماتیکلی به ماته فرسټ کېږي صحیح ده که نه هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست هارډویر ما سره دی PS2 کیبورډ PS2 مطلب خپل د لیپټاپ کیبورډ چې کوم دغه ما سره ده اوکې مې کلیک کو دا موږ سره انټرنیټ آپشنز او کیبورډ دوه اپلیټس هیله کوم چې په دې باندې پوره پوه شوي یاست